سول کنیشن چالو کیږي هغه دا بیا کایم سپیتر ښکاره کړي دا موږ دا مهال ښکاره نه کله زر دې نه دی راغلی لکه ما غلی اوس کې راغله محمد اسلم میسج را پرېښی دی وایي چېرته ځې ولایت یې مې زړه راوکاږه درته یم دا شیشو باندې څوک یاره ډېرې خفې دي شیشې به چې ودرواتې به بیا یوه ساعت نه سړه وخت به نه غواړي یو ساعت پې لږ سړه وه بیا ورته راوباسو خپله سمېږي نه نه بیا دا کنیشن بند اوس هغه مسکر مې ولري راچې شوي دغه پورته سم شوی بیتیر که دا اوسې باندې دا دوه څوکه ما دا بټن کې وګور شول باران بزرګ ګوره نو هو څه پستا وروډیا او سمو نه څه وای پاور وو علي میمری جنو کاغه بیر دروازه خلاص بس څوکۍ نیسه هغه بل د سور نه وخت وایو دې جی بي ده والله د ملګرو باران اوري پوس واسطه یا نرم باران ده مست هوا ده سم کې راځم आवाज बिल्कुल भी बदली कमाई दा बल बदली